ستاسو خبر یې چې په پاکستان کې د ټولو نه زیات سفر په ټرین کې کیږي. په ټول پاکستان کې هر ورځ په لکونو خلک په ټرین کې سفر کوي او په مجموعی طور سره په پاکستان کې ټرینونه هر ورځ په زرګونو کیلومیټر ستې کوي. دکنه د حیرانتیا خبره ولی اکثر او بیشتر د ټیکټ حصول ګران شي. د دې په وجه اوږدو قطارونه او په وخت د بوکینګ نه میلاوېدل وي. ولی اوس په پاکستان کې اول ځل یو بی ایل اومنی سره د ټرین د ټیکټ اخیستل او ادایګي ډیره اسانه. د پاکستان ریلوے ویب سایټ www.pakrail.gov.pk باندې بوکینګ وکړئ او منفرد کوډ حاصل کړئ. د دې کوډ په تحت اومنی دکان، اومنی موبایل ایپ یا د هر یو ډیبټ یا کریډیټ کارډ استعمال کولو سره رقم ادا کړئ. په ادایګي کولو به تاسو ته تصدیقي ایس ایم ایس موصول شي کوم چې به د ټیکټ په ځای کار کوي. د بوکینګ د منسوخۍ په صورت کې د رقم د واپسۍ سہولت موجود دی. یو بی ایل، ویر یو کم فرسٹ.